سلام علیکم ګرانو دوستانو امید کوم چې تاسو بخښئ او په دې نننۍ ویډیو کې به موږ دا ګورو چې په دې افټر افیکټس کې دا د هینډ رائټینګ والا دا انیمیشن څنګه جوړی نو راځي چې بسم الله کو اول به لاړ شو کمپوزیشن ته او نوی کمپوزیشن به والو 1920x1080 به کو او وایټ بیک ګراوند باندې به وکړو 10 لس سیکنډ دپاره ټیک ده 15 دپاره کولی شئ دا زمونږ خبره نه د 15 دپاره به کو او ها اوس په دې کې په موږ د سیو کوچې دلته به راشو او دلته به نیو ته لاړ شو او نیو کې به ټیکسټ سلیکټ کړو ها نو دا اوس موږ سره ټیکسټ دی دیکھے اہم خبر ادا تھا چتا سو کم فونٹ سلیکٹ کوئی اغد سے بس سلیکٹ کوئی چے اغد ہینڈ رائٹنگ پشا دخکاری لگا کتا سو ایریل یا ٹائمز نیو رومن یا دس سو کو نو اغا نارملی اغا ٹائپ والا خکاری ٹھیک دا نو زبا دا فری سٹائل سکرپٹ والا یوز کما او تا سو پکے سم لکھلے شی ہو زبا چے دے دس سو کما چے دا زبا ہیلو مانی او کما ٹھیک شو تے دینا فونٹ پسے لگ ورکو ٹھیک ہے ماں او اوس به داسې چل کوو چې اوس به تاسو په دې باندې به چې دی که نه موږ به د پین ټول په ذریعه باندې به دې باندې دا دا افیکټ راولو دا انیمیشن به په دې باندې د پین ټول په ذریعه موږ راولو ښه هغې نه مخکې چې تاسو هغه پین ټول سلیکټ کوئ هغې نه مخکې تاسو ته دا یو لائن سلیکټ کول پکار دی چې دا یو آیټم تاسو سره سلیکټ یي هلو ٹھیک شو هغې نه پسو موږ دلته راشو پین ٹول باندې سلیکٹ کو چې پین ٹول باندې خاطر تاسو دا پات جوړوي نو دا به سي جوړوي چې تاسو وګورئ چې دا هینډ رائټینګ کې تاسو کوي نو هغه کې به تاسو دا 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 لفظ به تاسو د کوم ځای نه سٹارټ کوي بره نه سٹارټ کوي لاندې نه سٹارټ کوي لیفت یا رائټ چې کوم ځای نه سٹارټ کوي تاسو ٹھیک شو نو چې هلو لوکو هلو چې لیکو نه ظاهر د مونږه وا نارملی دا د بره نه سٹارټ کوي ٹھیک شو ها نو دلته به کلیک کو او دویم کلیک پچی دی کنه تاسو چې کلیک کوي نو کلیک اینڈ ہولڈ بکوئی اگے وجہ دادا چتا سو کلیک اینڈ ہولڈ ہو گئی نو اگے نہ پستا سو پکے دا کرو راو سٹیشن دسی پدے دے دا دے نوی پوائنٹ کی ٹھیک شو چتا سو خوشحال ہے دے کرو سرا نو اگے نہ پسپا منگا ماؤس پر پری دی او بل زکی بک کلیک کی او چ کلیک کی نو کلیک اینڈ ہولڈ بکوئی ٹھیک شو اگے سرا تا سو سرا نا کرو برات لے شی ٹھیک شو نو دا به بل کو منگا او دسې کې تاسو ټول خپل دا دا کریکٹر چې دا پورا کولای شي ها اوس که تاسو نه غلطی سره چرته تاسو روسنه پوینټ سلیکټ کو او غې نه پسم بل ځای کې کلیک وکړو نو دا به تاسو سره یو نوی پات په شروع کوي ٹھیک شو نو خو نوی پات خو موږ نه غواړو موږ خو همدا یو پات غواړو نو دې لپاره به تاسو داسې چلو کوي چې تاسو به کنټرول زیډ به کوي دا به انډو کوي او تاسو چې کوم لاسټ پوینټ تاسو جوړ کړی وو په هغې به کلیک کوي ٹھیک ده او هغې نه پس به بیا ستاسو چې کوم بل ځای په هغې باندې به کلیک کوي لکه دلته کلیک اینڈ ہولڈ به کوي نو دا به داسې تاسو ته سره به دا کرو هم راځي ها اوس چې دی داسې دی چې دی ټول دی دی دا هیلو چې کوم ورډ دی د دې معنی موږ ټول یو ماسک په جوړو یو پات سوري یو پات په جوړو موږ یو پات په ولې جوړو ځکه چې هغه بیا په انیمیشن کې موږ ته اساني ادروایز موږ سره به مختلف پات سي او هغه به مختلف طریقو سره سټپ بای سټپ به هغه انیمیټ کوو نو دې نه خدا دی چې موږ ټول دا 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 چې کوم ورډ دی دا کوم کریکٹر موږ یو سره دی هیلو ایچ ای ایل ایل او دا ټولس پنځه واړه چې دی موږ یو ځای انیمیټ کوو نو هغې لپاره دا دی چې موږ ته به که یو پات موږ یوز کړو نو هغه به موږ ته زیات اسانه وي ٹھیک ده ها اوس چې دی اوس به موږ داسې چلو کړو چې دلته به راشو او دلته نه بیا سټارټ والو ٹھیک ده دیکھیے یو بل خیال تاسو ساتلے بشئی ساتئی پکار دے چے چے دا کم دا پات چے کم دا لائن دے چے دا ستاسو دا چے دا کریکٹر پا منس کی نو زیاد پخئی زکا چے دا بتاسو تا روس تزا پا دے ویڈیو کے خیم چے دا ولی ضروری خو وز دا پار تاسو چے دے کنا که تاسو نو لگا خوا دے خوشو خیر دے تاسو واپس آگا پوائنٹ تر آتلے شئی او دلتے مخی روس تا گول خوا نو دسی کی تاسو چے دے کنا دا ٹول با دسی کریکٹر انیمیٹ کی
ها دنه پس وز بزلګ دا ویډیو ته زو مزه کچې دا سو باقی چې کوم دا کریکٹرز دي دا بم زلګ په تا دې سره وکما ٹھیک شو کنه نو اغه نه پس وز ویډیو سلو کوم ان شاء الله ٹھیک ده دسی دے چی دا ظاہر دا دا منگ سر ڈیر اور کوٹ ہے لائن دے نو منگ با دس چلو کو چی دا با ل دا با غٹو زکا با غٹو چی اگا اگا منگ تا کینیکٹر منگ تا دا ورڈ چی دے اگا ریویل شی منگ تا چی اگا کم چی منگ لا نی لکلے چی کم سنگ سنگ منگ دا ٹائپنگ کو یا اگا ورڈ اگا دا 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 لفظ لکو چی اگا ریویل کی گی اگا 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 کینیکٹرز ٹھیک شو نو اگے دا پارا منگ دسی کو چی ایفیکٹ بل آٹ شو او جنریٹ ته ولاړ شو او هغه کې به تاسو راشي سټروک ته نو سټروک باندې به کلیک کړئ ها اوس چې دا کنه سټروک چې دی فلال د دې د سپین کلر دی نو دا وزه غواړم چې دا لک بدل کړم ځکه چې موږ دا بیا غټو نو موږ ته پته لګی چې یاره د روسنه کریکٹر زمونږ سره دا زمونږ پورا پټ شوی دی او کنه دی پټ شوی او دا به څنګه څنګه ریویل کیږي ځکه چې موږ نه پکې چرته ځای خالی پاتې نشي هغه څنګه راځي چې وخم دے دا پارا وزج دا شلو کم اچھی یارا یو شین رنگ با سیلیکٹ کم ٹھیک دا ہاں دا تاسو گری دا لگ لگ شین شلو ہاں خو بیا ہم دا زمانگا کار زکر نکی چے دا دیر ورکوٹ ہے دے نا روس دا کیریکٹر دا دا ورڈ تیخ کاری نو منگا بسر چلو کو چی دا برش سائز چی دے آغا با منگا زیاد کو دا سی تاسو راشی راشی او رائٹ سائیڈ تا ڈریک کئی ڈریک کئی ڈریک کئی دونے ڈریک کئی چی دا روستانے ورڈ پہ پٹ شی که بازی بازی زی که نده پت شوه نو آغی ده پارا بتاس دست شل که وی چه ده کم چه ده ده پات والا ده پوینٹس تی ده بلی غنتکی او خوزه وی آغی پوری بیو خوزه وی چه ده روسنه کرکتر تی پت شی ٹیک ده او ده ده پارا ما مخ که وقتی ویلی چه خیال که وی چه ده پوینٹس تاسو ده پات چه ده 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 ورد د دې کریکٹر په منځ کې را رواني چې په منځ کې را رواني نو چې څنګه تاسو برش سایز زیاتوي نو هغه به ټول ایکولی کور کیږي ادروایز تاسو ته به دا پوینټس لږ غون تکي ایڈجسٹ کولی لږ غون تکي به تاسو ته اخوا دی خو دا پوینټس کولی خو هغه دونه مسله نشته دا مونږ اوس دې ټایم کې مونږ دا فکس کولی شو ها ٹھیک شو نو د سراغو اوس بل خبره دا ده چې مونږ تر مونږ ته دا وسم لا ریویل شوی نه دی منگا با دا سنگا چلو کو چے دا با پا اینڈ مانے با منگا زیرو کو ٹھیک شو ہاں او دا ٹاگل چے دا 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 گڑی والا ٹاگل دا با پریس کئی ٹھیک شو چے انیمیشن دے سارا سٹارٹ شی انیمیشن چے دے سارا سٹارٹ شی نو منگا غوارو چے زغوارو ما چے پا دا چے دے کنا دا پینزلس فریم پس چے دے دا ٹول کریکٹر ریویل شی مختر لکا کا ہینڈ رائٹنگ آگے ایفیکٹ کمپلیٹ شی پورا شی نو مخ کی زیرو پہ سٹارٹ مانے او دل تا چتا سرالی نو دا منگا پہ سٹارٹ مانے زیرو کڑے دے او پینزل اس فریم اپس دا منگ سرا 100% شی ہاں ہو دے کی یو شے وز بل پاتی دے بل پکی دا پاتی دے چے پینٹ سٹائل چے دے کنا آغے تا بدرا شی او آغا بتا سو اوکی ریویل اوریجنل امیج دے مانے بک کلک کی دے کے تاس تا دا ٹاگل ضرورت نشتا دے دا آٹومیٹیکلی دے سکی گی ٹھیک دا ہاں نو وس راشی اس کو رہی جی دا سنگ راضی بسم اللہ دا غلی ٹھیک شو نو دس ہی تاسو دا کولے شی او دا صرف پا دا انگلیش پا کریکٹر مانے نا دا اردو دا پختو دا عربی پا ہر سے پا چے کریکٹری پا ٹیکسٹ مانے دا پا ہر سے مانے تاسو کولے شی صرف تاسو تا بخیال دا پکاری چے دا برش سائز تاسو دونا کئی چے آغا دا ٹول کریکٹر روس تا پٹائی ٹھیک شو نو امید کوم چې تاسو به دا ویډیو خوښ شوی تاسو او ان شاء الله بیا په نیکسټ ویډیو کې ملاقات کو اوکے الله پامان.